علیکم ملګرو په یورپ کې د ګرمۍ د وجې په سوونو مړي وشول. تاسو به روزانه په نیوز کې ګورئ او اورئ به چې 200 وشول او 300 ورسېدل او ګرمي هلته دومره نه ده. ګرمي هلته صرف 35 نه تر 40 پورې سنټیګریډ ده، مطلب د 35 نه تر 40 پورې سنټیګریډ ده یا 36 یا 38 دغه شانتي. دا دلته که تاسو خیال وکړئ دا دلته یو عام ګرمي ده، یو نارمل. مونږ خو دلته چې کله 48 نه ورسېږي هغې نه بعد مونږ ته اندازه وشي چې ګرمي ده، خو په یورپ کې صرف په 35 ډګري سنټیګریډ باندې هغه خلک مړه کېږي. نو څه وجه ده دلته ته ریزنز ښایم او په دې لیکچر کې زما مقصد څه دی؟ زما مقصد پکې یو بل هم دی چې به زه ته په اخره کې بیانوم. که تاسو چېرته زما ریګولر په ټیک ټاک او فیسبوک باندې ویورز وئ او ریګولر زما ویډیوګانې مو کتلې وي نو تاسو ته یو ځل ما ښودلې وای یو ټرمینالوجي، خو اخر کې به درته وایم چې هغه هم په دې ځای کې مونږ فټ کولی شو، اپلای کولی شو او دا د هغې ریزلټ هم دی. نو اوس راځي اول خو د دې ریزنز بیانوو او اخر کې بیا ته خبره کوم. ښه ملګرو، په یورپ کې 35 سنټیګریډ داسې شو کېږي، داسې خلکو ته ویل کېږي لکه د 45 نه تر 50 ډګري سنټیګریډ پورې، لکه دومره ګرمي وي. دا 35 صرف دومره، دا 35 ډګري سنټیګریډ صرف دومره هلته شو کېږي. نو د هغې ریزن څه دي؟ یو ریزن خو دا دی ملګرو چې په یورپ که تاسو خیال وکړئ ارد ګرد ورته سمندر دی او د سمندر سره نږدې دی او بهر اوقیانوس دی او دا یو غټ سمندر دی. نو اوس سمندر چې کوم ځایونو ته نږدې وي لکه څنګه کراچي کې هم دغه شان کله کله کېږي، دغه دې ځای کې داسې حساب وي چې په دې سمندر ته کومې نږدې ایریاز وي په هغه ځای کې نمي ډېره زیاته وي، دې ته نمي وایي په اردو کې. هغه پرخه غوندې نه وي په هوا کې، هوا لنده غوندې وي. نو انسان چې کله ګرمي راشي نو انسان د باډي نه دا ځان د یخېدو لپاره خوله وباسي. مونږ خوله ځکه راځي چې مونږ نه چې کوم دی باډي هیټ وباسي. نو اوس په هغه ځای کې چونکې په هوا کې خپله خوله ده، خپله پکې په هوا کې چې کوم دی نمي ده، هیومیډیټي ده، د څه د وجې ده؟ د سمندر د وجې، سمندر ورته نږدې دی. نو اوس هلته په هوا کې خپله نمي ده، خپله خوله ده او بدن باندې هم خوله راغله. نو هغه خوله نه وچېږي ځکه چې خشک هوا نشته، د هغې د وچېدو لپاره د وچې هوا ضرورت دی نشته. نو چې نه وچېږي نو اټس مینز چې په باډي کې هیټ پاتې کېږي او هغه هیټ بیا باډي ته نقصان رسوي. نو د دې د وجې هم دا هم پکې یو ریزن دی چې هلته چې کوم دی روزانه مړي کېږي د ګرمۍ د وجې. ښه دویم ریزن څه دی؟ دویم ریزن د هغه ځای انفراسټرکچر دی. انفراسټرکچر نه مطلب ساخت د هغه ځای د بلډینګونو د کورونو د یو شیز بل شیز داسې ساخت دی که نه چې په هغې کې داسې حساب دی چې په هغې کې چې کوم دی داسې ډیزاین شوي دي چې د یخنۍ لپاره ډیزاین شوي، نه چې د ګرمۍ لپاره. مطلب اوس مونږ دلته چې کله کور جوړوو که نه دلته نو مونږ څه وایو؟ مونږ ګرمۍ ته ګورو، یاره دا به د ګرمۍ نه څنګه وینټیلیشن به څنګه کوو، ګرمۍ نه به یې څنګه بچ کوو، لمر په کم طرف دی، لمر په کم طرف نه دی. نو د ګرمۍ ډیزاین ورکوو چې د ګرمۍ نه بچ شو. خو هلته یخنۍ ډېره وي نو هلته د یخنۍ لپاره ډیزاین ورکوي، غټ غټ پلن پلن دیوالونه او دا شانتې داسې بند کورونه چې په هغې کې چې کوم دی هیټ دننه پاتې کېږي، بهر نه وځي. مطلب د هیټ چې کم فلو ده بهر ته نه کېږي. نو هغې په وجه باندې چې کوم دی دا هیټ دننه په کورونو کې پاتې شي او هیټ دومره زیات فیل کېږي د هغې د وجې چې کوم دی بیا هلته مړي کېږي او انسان مرګ ته چې کوم دی نږدې کېږي. نو یو دا پکې ریزن دی. ښه بله خبره ملګرو دا ده که نه چې دوی کورونه چې کم دي په یورپ کې تقریبا 50% چې کم کورونه دي په کرایه باندې، د خلکو خپل کورونه نه بس کرایه ورکوي. او هلته یو خو د هغوی روایات دي، ټریډیشن را روان دي. د هغوی چې کوم بلډینګونه دي دا کورونه دا د بلډینګونه دا ډېر پخواني دي، د سوونو کالو انفراسټرکچر دی. تاسو خو به لیدلي وي که نه دا چې کوم د روم او د پخواني هغه دوی ډېر ښه را روان دي که نه، دا انفراسټرکچر دپاره دوی ډېر مشهور دي که نه، دا ټریډیشنلي. که تاسو خیال وکړئ تاریخ سټډي کوئ نو دوی نه په هر ځای کې چې کوم دی غټ غټ عمارتونه پاتې شوي دي چې هغه خلک مثال ګرځوي چې په کومو ځایونو کې دوی کالونیز هم جوړ پاتې شوي دي، په هغه ځای کې د دوی نه عمارتونه ښه پاتې شوي دي او ښه په بهترینې طریقې سره راغلي. نو دوی دا ټریډیشن دی، دا روایات دي چې هغه کورونو کې ډېرې ګوتې نه وهي، وایي چې دا زموږ پخواني روایتونه لکه مثال به درکړم دلته چې کله زموږ زوړ عمارت وي که نه چې د پخوا وخت نه پاتې وي نو موږ دا وایو چې بس دې کې به ګوتې نه وهئ، دا یو زموږ دپاره یو مثال غوندې دی او دې کې به ډېرې ګوتې نه وهئ. نو هغې په وجه باندې چې کوم دی دوی هلته نه اے سي لګولی شي او نه نور داسې چینجز پکې راوستلی شي ځکه چې هغوی ټریډیشن دي، روایات دي. بله خبره دا چې چونکې زیاتو خلکو کورونه په کرایه باندې وي نو د مالک د طرف نه دا اجازت هم نه وي چې کور کې وړوکې شان سورې وکړي، نو اے سي هلته نشي لګولی د هغې په وجه باندې هم. نو دې په وجه نه اے سي لګولی شي، نه داسې وینټیلیشن کولی شي او نه څه چینج راوستی شي چې هغوی ځان د ګرمۍ نه بچ کړي. نو دې په وجه باندې چې کوم دی هلته 35 سنټیګریډ د 50 په شان فیل شي، هیټ جمع شي په کورونو کې. نو دا هم یو غټه وجه ده. اخراني کم پوینټ ته چې زه روان یم هغه دا دی چې د هغوی د ګرمۍ سره اډاپټیشن نشته او دا د ټولو نه غټ ریزن دی. کیدای شي که دا ټولې خوبیانې دې خوا راواړته وي، دا چې کوم ما د برنې د دې نه علاوه دا کمې مې بیان کړې چې دې په وجه باندې هلته ګرمي جوړه شوې ده او خلک مړه کېږي، که دا دې خوا زموږ علاقې ته راواړوي نو بیا به هم دلته څوک زما دا امید دی چې د ګرمۍ د وجې به نه تنګېږي او نه به مړ کېږي، ځکه چې دا خلک ورسره اډاپټ دي. دې خلکو ته هغه شان ماحول ګرمي لیدلې ده، هر څه لیدلي دي او هغه خلکو ته چې کوم دی د ګرمۍ سره عادت نه دي، د ډېر وخت نه د سوونو کالو نه هغوی چې کوم دی بس ښه داسې موسم وي، نارمل په ګرمۍ کې معتدل موسم وي، په یخنۍ کې ښه یخني وي، نو هغې د دغه شان
35 سنټیګریډ هم د دې نه مخکې نه لیدلی. نو د دې په وجه باندې چې کوم دی هغوی ته ډېر زیات سخت فیل کېږي. لکه موږ چې کله سوچ کوو که نه چې په پخوا وخت کې دا ګاډي نه وو، د موبایلونه نه وو، د خلکو دا ژوند څنګه کولو؟ نو هغه خلکو ښایسته ژوند کولو. ولې هغه خلک د هغه زمانې سره اډاپټ وو، د هغه زمانې عادت وو، او اوس موږ د دې زمانې عادت یو. نو موږ که چېرته پخوا زمانې ته بوځو چې په کوم کې نه موبایل وو، نه ګاډی وو، نه دغه شان فیسیلیټیز وو، په هغې کې موږ وخت نه شو تېرولی. نو دلته چې بعضې خلک وایي اوس به تاسو وایي چې دا موضوع ته دې ته اړوي، دا اډاپټیشن ولا او د ماحول دا ډېر غټ ډیپینډ، دا ډېر غټ اثر غورځوي په انسان باندې. خلک وایي پښتانه دهشتګرد دي، پښتون قاتل هم دی، پښتون مقتول هم دی، او دا خبره ما په ډېرو ویډیوګانو کې کړې ده. ما به د دې دا جواب کولو چې پښتون که دهشتګرد دی نو د ماحول د وجې دهشتګرد دی. هغه ته ماحول دهشتګردي ښودلې ده. هغه په ماحول په کوم ماحول کې چې پیدا دی او په کوم ماحول کې راغټېږي، نو هغې کې همدغه خبره ده. هغه د دې نه بهر نه دی وتی، نو هغه د مجبورۍ نه به هم دهشتګرد جوړېږي. لکه پښتنو کې اوس دا چې کم خلک مطلب کم علمه دي او بې تعلیمه دي او ایکسټریمزم طرف تللي دي، چېرته ګرځېدلي نه دي، نو ټول خو نه، خو دا چې کم لږ لږ پکې ښایي که نه. موږ ته بعضې خلک وایي ته ووایې دهشتګرد وایي څوک ته وایي پښتون نه دی. اوس هغه خو دې نه نه خبر چې دا دهشتګرد ولې دی، دا د تعلیم نه څومره شاته پاتې شوی دی، دا د په ذهن کې سازشن کمې خبرې ور انجکټ شوي دي. نو دا ټول هغه خبرې چې دا په انسان ماحول په انسان باندې نظر ډېر غټ اثر غورځوي، او د هغه ماحول د وجې دهشتګرد هم جوړېدی شي، ښه سړی هم جوړېدی شي، او دا په هغه باندې یو غټ اثر وي. نو د یورپ په خلکو باندې د هغوی ماحول دغه شان اثر دی. هغوی د هغه ماحول سره اډاپټ، د دې ګرمۍ سره اډاپټ نه وو، د هغه ماحول سره اډاپټ وو چې دې په وجه باندې چې کوم دی اوس هغوی ته دغه ګرمي ډېره زیاته ګرمي فیل کېږي. نو دا یو وړوکی شان لیکچر، او انشاءالله په بل لیکچر کې په یو بل ښایسته ټاپک باندې تاسو سره ملاویږو. د اوس لپاره نه اجازت غواړم. الله حافظ.